رئیس صاحب د افغانستان د ستر او د عظمت نه ډک تاریخ ته په ډیرو وړو او چټلو خلو باندې سپکاوی او بیا غم د یو لوړپوړي چارواکي لخوا دا د حکومت لپاره شرم دی او زر تر زره د حکومت د ده د خبرو پاک له سپیناوی وکړي. بله خبره دا چې خپله سرور دانش د حکومت یو نازدانه دی. تاسو خپل فکر وکړئ د ده په دفتر کې بغیر د ده د قوم نه که تاسو یو کس بل پیدا کړ من بدل ته جریمه ورکوند. آیا دا استبداد نه دی؟ تاسو خپل فکر وکړئ جنایتکاران لکه علی پور او شجاعي د ده د خوا خوشي کیږي، ضمانت یې کیږي، نه یوازې خوشي کیږي بلکې حمایت یې کیږي. آیا دا استبداد نه دی؟ یولس کاله کیږي چې دلته یولس انتصابي وکیلان کینولی دي په زور باندې. آیا دا استبداد نه دی؟ سبا به بیا دی راجیږیږي په همدې حکومت به م انتقاد کوي به دا استبدادي دی. نو رئیس صاحب که چیرې د تیر تاریخ ته مراجعه کوي زموږ د دنه هیله دا ده چې هغه تاریخ ته د هم مراجعه وکړي چې په هغې کې د میخکوبي زما ورق څه مرده اصطلاحګانې زما په تاریخ کې ثبت شولې. هغه چې د ښځو حیثیت ته یې په سپکه سترګه وکتل، هغه چې زما د ښځو اندامونه یې غورڅ کړل، هغې ته دم دی مراجعه وکړي او هغه تاریخ دې هم په نظر کې ونیسي. او که نه د دغه ډول خبرو ماطرح کول په دې اساس وخت کې زه فکر کوم دا د فاطمیون خبرې دي، دا د خمینی او خامنهیي خبرې دي، دا د چنګیز والا کو خبرې دي چې په دې وطن کې نور هم جنجالونه ډېرې غواړي چې دغسې مسایلو په ماطرح کولو سره د ولسونو په منځ کې تفرقه واچوي. او زه په دې باندې مطمئن یم چې انشاءالله تاریخ به بیا تکرارېږي او بالاخره داسې حالت به راځي چې هر څوک خپل حد او حدود وپیژني او دی به د دې عظیم ملت نه په ډېرو خړو سترګو باندې معذرت غواړي. مننه.